الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون صدق الله العظيم قالوا ادع لنا اغيوبل دعاؤك زمون د پارا ربك دخل ربنا يبين لنا چې بیان کا مونږ ما لونها چې څه رنگ یې دی قال موسی علیہ السلام ویل انه یقول بیشک اللہ تعالی فرمائی انها یقینا اغا بقرۃ یبغوادا صفراء زیڑا فاقع خزیڑ دے لونها رنگ دے تسر الناظرین خوشحالی لیدن کی قالوا اغی اویل ادعو لنا دعاؤکا زمون د پارا ربکا دخپل ربنا یبین لنا چه بیان کی مونگتا ما ہیا چه د سک قسم دا اغا ان البقرہ بیشکا اغغوا تشابہ مشتبه شودا علینا پمون و ان او بیشکا مون ان شاء الله کچره اوغواړي الله تعالی لمهتدون لار مندون کیو قال اویل انه یقول بیشکا اغا اللہ فرمائی انہا چھے اغا بقرتن یوغوادا لا ذلول جوتی ندا تثیر الارض چھے اڑائی زمکا ولا تسقی او نہ ابور کئی الحرث فصلتا مسلمتن صحیح سالم دا لا شیتا نشت دے حس داغ فیہا پاغی کے قالو اغی اویل الانا اس جئتا تا راوڑو بالحق صحیح حقیقت فذبحوها پس اغی اغا ذبح کڑا وما کادو او نو دوی یفعلون چدا سے یہ کڑے وے دا سورہ بقرہ اخیری درې آیتونه د اتمې رکوع پرون چې کوم دوه آیتونه په دې درس کې
شامل وو. د بنی اسرائیلو یو واقعہ د هغې بیان و چې د هغې کې عامل نامی یو کس خپل وراره د مال حاصلولو دپاره ووجه او بیا الزام په نورو خلکو باندې لګو چې دا دی قتل کړی دی او د هغې نه د تاوان مطالبه کوله. نو هغې موسی علیه السلام لرالل. موسی علیه السلام الله ته سوال وکړ. نو وحی راله چې دی ته ووایه چې یو غوا حلاله کوي او غوا حلالو نه بعد د هغې د بدن یو ټوکړه دی مړی له وړی هغې سره به دی راپاسي ژوندی به شي او د خپل قاتل نوم به خپله ووایي. نو دا یو عام خبره یو عام حکم و. دې کې څه دوره پیچیدګۍ نه وي چې څنګه به غوایي او د څومره مالیت به وي او څنګه به یې رنګي. بس یو عام حکم و. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دی ته بس صرف دا حکم بس یو غوا چې هر قسمه بس هغه حلاله کوي. خدای د الله دا حکم نه پوره کو ټال مټول کو تر 40 کالو کله یو خبره کله بل خبره. نو دی یو سوال وکړ چې مونږ ته ووایه چې دا څنګه غوا ده چې مونږ یې حلاله کړو. دی ته وویلی شو چې ځوانه ده نه خو ډېره وړه ده او نه بوډۍ ده بس تاسو حکم پوره کړئ یو غوا واخلئ او هغه حلاله کړئ. دی وی چې دا خو تاسو مونږ ته ووی د عمر د هغې چې دوره عمر به وي د هغې د رنګ باره کې هم مونږ ته ووایه که نو الله جل جلاله بیا وحي موسی علیه السلام ته راولېږله چې دی ته ووایه چې د هغې رنګ زیړ دی او زیړ څنګه دی فاقع ډېر تیز ډېر سخت لونها د هغې هغه زیړوالی دی یعنی تک زیړ دی خو دا زیړوالی داسې دی تسر الناظرین چې څوک ورته ګوري نو خوشحالېږي. یعنی دغه رنګ د ده د تکلیف باعث نه جوړېږي دله کرکه او نفرت والا نه راځي بلکې د خوشحاله شي چې څوک ورته وګوري داسې رنګ دی. نو هغې بیا بله خبره وکړه اے موسی الله نه دا خو سوال وکړه چې مونږ ته بیان کی چې هغه غوا به څنګه وي زیړه غوا ده ځوانه غوا ده دا دوه خبرې خو شوې داسې خو بې شمېره غواګانې ان البقره تشابه علینا دا خبره خو به مونږ شک کې او اشتباه کې مونږ واچولو مشتبه شوه په مونږ باندې ګډوډه شوه. ها انا ان شاء الله لمهتدون که چېرې د الله حکم وشو نو بیا به خامخا مونږ لار ومومو خامخا به دغه غوا مونږ ومومو او دا حکم به مونږ پوره کړو. ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کوي چې پیغمبر علیه السلام فرمایل چې دی جملې سره د دې دا مسله حل شو. که چېرې دی کې ان شاء الله نه وی نه یې وویلې وی تر قیامته پورې به دی اړم و او دی به دا حکم نشو پوره کړی خو د دې ان شاء الله د وجې د الله رب العزت مرسته مدد او نصرت د هغې د وجې دی چې نو دا حکم پوره نو د هغې نور وضاحت بیا موسی علیه السلام په دې الفاظو کې وکړ چې الله تعالی دا هم فرمایل چې یقینا دا یو داسې غوا ده لا ذلول چې څه محنت پې څه محنت او مشقت ترې نه نشي اخیستی یعنی څه کار کسب د هغې نه څوک نه اخلي. کار خو یا دا دی چې ځمکه پې اړوي او یا دا دی چې هغې سره پټې اوبه کوي نو نه خو د اوبو هغه کار د هغې نه اخیستی شي او نه د پټي اړولو دا کار ته نه اخیستی شي.
مطلب دا دی چې د هغې څه کار نشته. لا ذلولن ذلیله کیږي نه، جوتی کیږي نه، هغې نه محنت نشي اغستی. خجی نور د هغې څه خصوصیات دي. مسلمتون صحیح سالمه ده، بالکل ټیک ده، ټول اندامونه برابر دي، په بدن کې څه عیب نشته. غوږونه، خپې، لکۍ، هر څه بالکل برابر، څه کټ نه دي، ګوډه نه ده، بالکل ټیک ده. حاجی بل صفت لا شیت فیها، هیڅ قسمه داغ پکې هم نشته. مثلا دا غواګانی ټول سپینه نو تور تور ټاکی پکې یا د بل کلر، خو هغه داسې غوا ده چې بل کلر پکې اډوشته نه، ټول تک زیړه. لا شیته، هیڅ قسمه داغ پکې نشته، بے داغه ده. چې دا خبرې وشوې نو بیا وی الان جئت بالحق، موسی اوس ته صحیح خبره راوړه کنه، اوس دې پورا خبره وکړه، اوس ته حقیقت حال ظاهر کو. حق نه مراد دلته حقیقت ده، یعنی حق نه هغه شرعي چې کوم مونږه حق وایو هغه ته نه مراد نه ده، بلکې دای مراد ده چې اوس ته ټیک خبره وکړه، پورا خبره ده وکړه. مخکې خو مونږه ستا د خبرې سره یو قسمه ګډوډ شو، شک کې مبتلا شو، اوس اس قسمه شک مونږ ته نشته. دا خلک بیا لاړل او دغه د غوا په تلاش. دغه غوا د یو یتیم هلک وه، د دې هلک چې نو پلار کله وفات کېده، د سره دا غوا وه او د ځنګل کې پرېښوده. دا غوا یعنی وړوکې بچی وه، هغه پوره ځوانه شوې نه وه، ځنګل کې پرېښوده او د الله تعالی ته سوال وکړ چې باری تعالی ماشوم ډېر وړوکی دی او هغه دا نشي سنبالولی، یا الله چې هغه ځوان شي، بالغ شي، دا غوا چې کوم د بچی په شکل کې اوسته، یا الله دا هغه ته حواله کړي او ځنګل کې دغه شان پرېښوده. نو د الله رب العزت قدرت، الله تعالی بیا داسې اسباب پیدا کړ چې دغه غوا د ماشوم چې لږ لوی شو د ځنګل نه یې ونیسله، کور ته یې راوسته. او دا ماشوم د مور ډېر زیات خدمت گزار و. یو ځل یو سوداګر رالی، هغه یو هیرا یا ملغرلې هغه یې چې نو خرڅو، د دې هلک چې نو د سره سودا وشوه، سودا یې په 70,000 درهمو باندې وشوه. خو دې هلک ورسره شرط دا کېښوده، زما مور دې وخت کې اوده ده او زه هغه پاسوم به نه، هغه چې په خپله پاسي نو هلې به زه تا ته دا رقم ادا کوم، هغې نه مخکې زه نشم ادا کوم. نو هغې سوداګر ورته وي زه درته 10,000 کموم، ورشه پیسې راړه او بس ماله زما دا سودا ختمه کا، مکمل کا. هغه ورته وي چې نه، تر څو چې مور نه ما اجازت نه دی اغستی، یعنی تر څو چې هغه پاسېدلې نه ده او ما ورته کیسه نه ده بیانه کړې او هغې ما ته او یا نه نه کړي، تر هغې زه تاله پیسې نشم درکولی. هغه 10,000 کمېده او دی 10,000 سیوا کېده. دا ورته وایي هغه وخت مان 80 واخلې، 10 کم 100 به واخلې، لاک به واخلې. هغه تر 30,000 پورې راغلی چې 30,000 ماله اوس راکا، زه نور انتظار نشم کولی، زه ځم. نو ده وله ور نه کړې، ده وی تر څو چې د مور اجازت نه وي زه نشم کولی. نو هغه کس چې نو خفه شه، ملغرلی یې ترنه واپس وړه او لاړ. بهرحال دا د والدینو خدمت گزاری وه او د هغې فرمابرداري وه. الله رب العزت والا د دې صله په دې دنیا کې هم ورکړه. د والدینو خدمت دا یو داسې لوی نعمت دی چې الله جل جلاله نه صرف په آخرت کې دغه خدمت گزار لا اجر او ثواب ورکوي،
بلکې دنیا کې هم الله تعالی اغلا د دنیا خوشحالي او د دنیا فراوانی دا ولا ورکي، د رزق وسعت او فراخي ولا ورکي. نو دې کس لا الله تعالی څنګه دا بدله ورکړه چې دا خلک رالل بني اسرائیلی دی الکلا او د تیویز دا غوا مونږ ته حواله کړ، د دې په بدل کې د دې نه ښه غوا واخله، بیا یې ورته دوه غواګانې واخله، بیا یې درې واخله، د انکار کو تر دې پورې چې هغه 10 غواګانې وایي د دې یو غوا په ځای 10 راکا 10 تاسو له درکو. اندې بیا راپاسې د موسی علی السلام ته یو خو نه خرڅي نه دا به اخله یوسم، دا اوس الله حکم دی هم دغه غوا به استاد ولا تاسو ته یو آسان حکم درکړی شوی چې یو غوا حلاله کړئ، تاسو پکې دومره سوالات وکړ چې تاسو هغه غوا اوس چینو صرف په دې ټول ځای کې یو غوا ده او دغه خاص غوا ده، دا غسل دی او دا حلالول دی، دین علاوه اوس بل غوا نشي حلال. نو زه د دې لپاره هم د شرم خبره نو آخر لاړل چې سوای نو خبره په دې رااله چې یو طرف ته سره او بل طرف ته غوا وې تلل، دا غي د وزن په حساب سره سره دی الګ واغستل او بیا د ته دا غوا حواله شو. نو چې دی غوا واغستا فذبحوها بیا حلال کړ، بیا ذبح کړ. وما کاد يفعل الله تعالی خو زړه چې سدي نه غي ته نه با خبره ده، خبردار الله تعالی وی دی دا کول والا نو دی د زړه نه دا کار نه کړي. ور هر عمل کې د زړه نیت معتبر ده چې په کوم نیت سره تا کار کوي. مونږ هم چې قرباني کوو وای ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، نیت مونږه حاضر کو چې الله زما مز زما قرباني زما ژوند زما مرګ ټول ستاده پاره. حدیث شریف کې راځي چې قرباني کوي نو د زړه په خوشاله سره کوي. نو دې خلکو باره کې الله تعالی وی چې دې دا کار کوون کی نو یو خدا چې د دې زړه کې د غوا محبت اکه د مصریانو د زمانه هغه موجود وو، دې د غوا عبادت پکو. نو دې کار سره یو خو هغه کم د دې د زړه هغه محبت وو هغه الله تعالی او یست چې دې خالص د الله توحید او د الله بندګۍ کې شي. او دویم نمبر باندې چونکه دې د الله په حکم کې ټال مټول او کیسه یې وګدوله نو الله تعالی مالی تاوان هم د دې نواز چې هغه عام معمولی غوا د سرو په بدل دی واغس. نو دا د دې د دویم خباثت د دویم شرارت هغه تذکرہ وا چې په دې آیاتو کې بیان شو. الله جل جلاله دې مال تاسو له ټول مؤمنانو له په قران او سنت باندې عمل کولو توفیق راکړي. ترجمه به وایو. قالوا ادع لنا اغي اويل دعاؤك زمون د پارا ربك دخل ربنا يبين لنا چې بیان کا مونتا ما لونها سرنگ دے د اغي قال اويل انه بیشک اغا یقولو فرمائی انہا یقینا اغا بقرتن یوغوادا صفراء زیڑا فاقعن خزیڑ دے لونوها رنگ دے تسر خوشالوی الناظرین لدن کی قالوا اغی اویل ادعو دعاؤک لنا مند پارا ربک دخپل ربنا یبین لنا چی بیان کی مونتا ما ہیا چی دس قسم دا آغا
ان البقرہ یقیناً اغغوا تشابہ مشتبه شویدا علینا پمونگ باندے و انا او بیشک امونگ انشاء اللہ کچر اغواری اللہ تعالی لمحتدون لار مندن کیو قال ویل انہو بیشک آغا یقولو فرمائی انہا چیغا بقرتن یبغوادا لا ذلول جوتی ندا تثیر الارض چه اڑیز مکا ولا تسقی او نعبور کبی الحرث فصلتا مسلمت بالکل سالم دا لا شیتا نشت دے حس داغ فیہا باغے کی قالو اغی اویل الانا اس جئتا تاراوڑا بالحق سم خبرا فذبحوها پس حلال اکڑا اغا وما کادو او نو دوی یفعلون دا سکون کی وما توفیقی